پرون شپه پرون په لایو راغلی وم، پوه شو ځمکې باندې خوب راغلی و. دا به داسې وکړو چې ته ما ته ادرس راولېږه چې دا درته پارسال کوم درویلی کوم، درته دواړه یو رقم بس راولېږه، ما به هم ساعت تېری د دې چې خوب راشي. نو دونه تنبلي چې ختلی نه شي دویم منزل ته لاړ شي، نو بیا یا د ما لاس نیسي چغې کې مې واخله، یا د پلار چې بومې زپاس خپله نه ځي، او سهار چې راکته کېږم په ناستو باندې راکته کېږي. چې لیلا وایي ښه شپه ولرې لیلا جان، سلامونه وعلیکم. لیلا پرون دې ویلي بل آی ډي بلاک کرا ته احمد زه هلک پرون تا ډېرې خبرې کولې، تا تقریبا یو سل کومنټه کړې. لیلا زه تا نه یوه پوښتنه لرم، ته خفه کېږه ما، څه پوښتنه لرې؟ سلام سیستر، هاو ار یو؟ والله موږ ښه یو، تاسو خواسته یې خا خا وږمه جانې، زه یې تا خو سات تېر د نورې تا خو دا خو د خدای یو غټ نعمت ده کنه، که نه دی تنهایی دی مسافري کې. او ولا په دې ټایم کې میسیج، سلام سلام وعلیکم السلام. الله الله، هاي سلام وږمې، تا ته پبجي جوړ کوم؟ پبجي او دا دی پاپچی مرز راته تر سو چې تاسو انتقال نه کړئ لکه چې نه مې پرېږدئ. ته بس ښایسته وایې، الله مورې وی ویشته حاجي صاحب راشه چې مړه شو او ما ته سخ زور راکړي چې څوک مړه کړي. قسم دی مغزه خلکو خراب شي، دومره په سختۍ لوټو کوي، سلا پیدا کې مرمۍ پیدا کې، پوه شوې؟ آخر کې را یو څوک راشي تک کو دې ولي، پوه شوې؟ تابوت دې ایسته جوړ شي. دغه دی زما خو ماشاءالله درې بچیانه دي کنه لیلا جانې، نور چې دي هغه دوه نور چې دي هغه لږ غټ دي، نو هغې چې کله ګي وهي خپله کوټو کې، یو وخت ګورم چې د جړا غږ راشي چې لاړه شم ولې وزي مړ کړم. هغې پبجي نه وهي خو د آنلاین ګیمونه دي همدغسې چې وهي. نن سبا مې یو بل ګیم ته زړه شوی، خو فکر نه کوم چې ډاونلوډ یې کوم، هغه مې بیا بیخي روزګار نه وباسي، زه پوهېږم هېڅ ښه ګیم نه ده. قانونونه هم ډېر دي، کنځا خو مې نه وه درته کړې. خو ولا احمد زه ډېرې پوښتنې ولیکې، خدای ته وګوره، ایما استادانې ځکه بدې راتلې ډېرې پوښتنې مې کولې رانه. سلامونه وعلیکم. پوښتنه چې لري خو دا پته نه، ملا هم راله لخه، ملا هم راله. لیلا جانې ته کرنام گوری اوس پختن شروع شویش جی تیه خایی یا ماغ خایم مونگ تا ایو خایا نتاست این خایم. سلام لیلا جان، سنگ ایس استا آواز بل رکم آشنا کریم، نور نو پویگم چیش سکی سدا نو پویگم ها پاپ جی بیخی مرز دا نا ما ور سرزان نده یا مخته کره وگمی راشی او سندر اوه چنه نیتا پا فرمایش کیدم وږمه سنگره ده، خود سنگره ده کنه وږمه؟ نه سنگره خونه خو زما ډېر خوښېږي. یه سنگره یې په وچ زور فعلن سنگره یې. دلته یو دانه دښمن مې ناسته چې هغه واورېدي چې زه سنگره یم دستي مې مړه کوي. نه زه درسره ولاړه یم، څوک تا سره دښمني نه شي کولی.
هغه ډیر خطرناک جاسوس ته ویږي، هغه هغه نه ډار پکار ده. نه وای سنګر یم بیغموس، هغه زه بیا درته معرفي کوم چې هغه ډیر خطرناک جاسوس ده. خدایا آقا چی پا لایم کیه دی اندوستانیان و خبر از ما بلتی بنده. سلامونه سلامونه لیلا جان و اجمه خوری سنگه اشه ایسا. و علیکم خورم جوره بخیر طبیعت دی خدا. الحمدلله فامیل شده ایش پا ورس بخیر تیریجی و اجمه خوری تم شه فامیل شده ایش پا ورس بخیر تیریجی. مننه مننه تشکر شکر ده طول خیدی تخبل خیلی فامیلونه طول خیدی. مننه الحمدلله کرده. ساعت دکه شکر الحمدلله تاسو ښه یاست. هرم سات دې تیر ده، سات مو تیر دی. نازو لایف کې ور د نازو کلیزه و داسې حال جوړ کړی. هرم یس لیلا سمې ویډیو وای کله جوړه کا داسې یو چل کوم یو څو وخته پسې تاسو ټولو ته ویډیوګانې جوړوم. سمې خیال دی. سلامونه هرم په خیر راغلی والا. سلام لازم ویدیو کلو جوری جواب ده جواب پخلا وکی خورم دیر شیدی نیده وی منه نکال خورم. سلام علیکم خورم. آشیر دیو آیا شابا کومنت پریده. اوکی جگر واجونی سورتم. اوکی وایا وی ما بدل و رنگ بد خبر ده سخت روزی تل نوی قربان دیشم. بیشک بیشک آفر شیشه کی جلکی گوره دی تا میوٹ کرده وی دا غی جلکی دا شیشه تمام جراتو رو که چیزای واری دا تر باغو واره اوم هم دی در سره پشت ویسیت ظلم در سره ما خو کن ظلم ندیز دا چیزای وکم لایب کی ولی کم بنگ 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 کومنتو نوائی تیزی نوائی زان سره وائی. سلام علیکم. سلام زفر املا پچیز و ممنن دی گلان سحماس و سلام علیکم. سلام و علیکم سلام. ویلکم دوستانو خا خا وگمی جانی دا نفر با تو ما تا بیارا اوخر خا دا جاسوس دا نفر زبیا تا تا شخصی که دا جاسوس معرفی کام اکا سیدا چاگا دست خطرناک جاسوس دا چار لایف که زیم دا ناستی نو پایگم نو سلوش پیتا دانیا کامتو نالری زی هم دا یو سلش پیتا اکاونت در نه ختموم بیگم و سیگم باید دیتم پا شخصی که کالو شی پوش ری دینم باید پوش ری نه خود دست دا چی لیلا جان زیادتارا زیادتارا جایی که زما پا فایده باندیم دکنه ما دما افاظت کهی دیده لپارا. علیکم سلام په خیر اسې لیلا زبیا خده څنګه. علیکم سلام په خیر اسې ټولا ډیره خان ما بیخی سې. او مننه دوستانو لایکونه ثانک یو. نن دا مول دا خواګه می ولې خفه خفه راته ښکاری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام علیکم. مصروفه بیل حلقه کنا قربان سن وقت مجان پونشوم مننه ماستوان مال مصروفه بیل پتا نه خفر تخکاری خیر خوب مخ کی تاس ولی لایف بند کو ما ډوډۍ خورل را لم بند ولی به هیڅ سیدا. سلام نه پوی کما سلام خورم. سلام څنګه علیکم. سلام خیر اوسم. نه پوهېږم څنګه لایف بند کړنو فال راغی ورته که څنګه نو تاسو زه چې لاړم څو دقو کې یم لایف بند کړو. بیا زه بیا یو څو دقیقې نوره اومه زه کښته شوم ماته زنګ راغی راکښته شوم نو دوباره چې یو پنځه دقیقې تېر شوې که لس دقیقې بعد هم چې چک کړو نو لایف بند کړی و. نه پوهېږم چې هغې ته هم زنګ راغی او که ټول تې نه لاړل یوازې پاتې شوه لایف یې بند کړ نه پوهېږم. دا خوږه مزر لاړله نه خوږه وه خوږه هملته ناسته وه نو زه لاړم اتینه ما ته زنګ راغی نو راکښته شوم چې کله بېرته لاړم لایف بند و مال ودرې ته به هم راغلې نو مننه مننه تھینک یو تھینک یو مه کوئ خرچې تھینک یو سو مچ چار چې خلاص شو ښه ما ویل لایف مه بندوئ زه راځم ومې ویلې ما بند وای لایف جان یس وایا. علیکم سلام سلطان په خیر راغلی څنګه یې ته ساعت دکه ده فامیلونه ښه دي. دا فامیل دې یاد کو جاسوس خو بدانی
بخبلي غوان خوالي دي دسكيلي ليلى سنجي خيم ولا دا دا سلطان دير خدا سلطان ورور بيرقونا دي ميشة بالا نس سلطان واقعتنا نمريد دير خلق دا دير اخلاق دا دير خورورك دا سلام ليلى وعليكم وس بدر تا تو په کومنتو کې ویل کې موږ په سي پولیسان ګرځي وای وای ګوره زه دومره چاته زاري نه کوم په نوم چې جنې وي مگر تا ته زه کوایم وطن پرسته ځکا کومنت درته کوم خو اوس وای احمد زه وای خدای ته خاطر وکوا څه خبر ده زه خو ایما د زړه خو خدي وخوړلې دومره دی ویلې راته دومره دی ویلې وای څه مشکل څه ده وای چې ما خام شي ټول اسمان ور پسې ګورم ستا په نوم یو خایسته ستوري جانان دا سختې خرچې در باندې روانې دي وږمې بسل څه پکې ونو موږ به سې طالب کېږي ما درته ونه ویل چې درته کومنتونه شروع کېږي موږ به سې طالبان ګرځو چې سلطان کې انسان ده نه اغه خو ایچا خبره پوښي پارلمان والا وکیل دی سلطان بابا سلطان رئیس سلطان وی او بخی مخکی بابا اوس رئیس شو ہے اغه په یو ساتي دي شاندې وهل کنه د دل لپاره بابا تغیر ک وای ته مې سل پای بونو په سیګرځي چې انسان یې منیمګړی خو به خود یم رښتیا وای ثانک یو مننه مه کوې شرسې ثانک یو سو مچ وای په دې ښار کې یو څه خوسې خبرو کوم نه هغه چې بابا ایښی و نو ټول فکر کوو چې دا به رښتیا بابا یي یعنی سپینګیری سړی به یي که نه سلطان غږ مې درسي اغه زره بدل کړو چې تو درګه چې اوس مې چانس نو سوځيږي نه سلطان ورور ډیر خلک ده وعلیکم السلام نه په واقعیت باندې رښتیا سلطان ډیر ښه انسان ده وای د محبت باران دی وشي چې له دې تورو زړونو یوسي نفرتونه شپه په خیر وا څه یو ښایسته بابا یم وای نه اوس خو بابا نه اوس رئیس صاحب نه اوس رئیس شوی پوه شوې وای بابا شیر مې درته ډالۍ کوو مالی ویډیو پې جوړه که ځکه پوښتنه کوله چې قبوله وي او که نه خدای ته وګوره پوه شوې دومره ښه خبرې کې تا دومره پوښتنې وکړې نه که باندې بلاک شوې والا وبخې وای محبت پرېږده مال وعدو کوه اوس یې خوند کوه بابا نومره تماخ لیسې زړه مې ډک شي بابا چې یاد کړم هغه یو نفر د ټولو په فکر کې راځي یو بابا لرو که نه الله دې وکړي وایشار خو هماغه شپه زړه سندرې ږدم دا را و رښتیا زما د تا وای ما کان چې موږ او به درته را وروم ستا به درته پاخوم علیکم سلام په خیر و می درو په صبر لګی تیر کوم مې یو ټکه کاله او صحیح شو اس امنیتو نه ونی ول شو وګمې پوسټ وچې شي وای دې څنګه ها اورې دلته مې د داس پنګ تا بلوس بیرته تا سندر کېدم شار هو خا وای شار هو اما خ شار دې خط نه یې واورې والے دا خدای ورکی کا چې
نه ده شهر ما غه شهر ده وګمی چې نه ده نو څنګه کو وعليكم السلام په خیر اسې یو ویډیو نه کړم کوم تر غوت تا په تنها باندې بل بیا ورامونی ونی ولا ورامې بیا ونی ولا وګمیرا ویني سا دیکھ بھائی تیو سیٹ بلوا چپلا کے وہ سڑ زوا خر چې زړه کې د سونه ګرځي تمام چې راتور کې چې څنګه دې نه پاتې کوو زما نه غرض در سره نه کوي بيغم او سلام بيغم او سلام علیکم سلام خیر دی کوي د دې واري میوټ کړم یا بلاک کړم بیا نو ته پر ځان وایې نه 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 غرض نه کوي ګور چې شي کې اورم سره غرض مې کوا یعنی مې میوټ وا نو دا ډیر خجل کوي دا سلام لیونی گڈ مارننگ سرچ گڈ مارننگ سرچ گڈ مارننگ ٹو وعلیکم السلام وی خدای دا سرق او وسته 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 مبارک شه شکی وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا واړه کزه چا یا خدای اختاری خلق را لایف کې خیر کې خیر کې سلام لیلا خوري وعلیکم سلام او یک زچا میوټ کړم ته سم صحیح کمنټ کو څوک تا ولی میوټ کی والک سلامونه څنګه لیلا جان خیم ته څنګه علیکم سلام کال می کال وس نکې زته به بل وخت خیر درای قربان وگمیز خیسته جواب والا وگمه جانه لگ لگ جرد دی پیدا شوه مخ که دیره داری دی والا ایما سر تو لسی بدماشی گی نو پویگم والی نا خوزو در توای ما کنه چی دوست یو بدماش تا زود اغا ندیره داری گم خبر انا ایچ اغا سون خطرناک بدماش تا مثلا دا بدماش سلامونه سهي سره قم بدماش ده وعليكم السلام په خیر به زه درته کوي ماکا مثلا یو نقل راکه زما مغز تیز دي زه پوهیږم رښتیا نه سره چې دوسه نقل به مې درکړي چې هغه به بیخي رسوا شوی بیا خو مې ولاکه په دې ټیک ټاک کې پریم دي زه پوه شوم چې پوه شوم زه پوه شوم چې څوک یې زه پوښوم هرم د ځانه لګیا دا غنه د پوښوي څه پوښو نه ولا بیا زه تاسو په انستګرام کې وې انستګرام خو نه ان بوکس کې د توان څه څوک شي زما مغز دون د تیز دي ښه او بیا زه توام ان بوکس کې توام چې څوک یې دی ښه صحیح ده نو بیخي صحیح ده څنګه وګمې یا بیخی پسان خبر ادن وای وگ ما طول شیان بیا شخصی کی وای وای وڑا که ماشو ما که وڑا که آ وڑا که ماشو نا چی پکتو نا که کنچی شی خوڑ وا تا خوڑ وای تی نرا پوری که ویسی وای تی شی خوڑ وای خود تی نرا پوری که ویسی وای تی خو ما تو وای وا تا خوڑ دا دورم ماشوم تو بخا زه پوهیږم د څه په احساس باندې وای سلام سلام لیلا ستړي مې شي وعلیکم سلام
علیکم سلام څنګه اوس استاسو لایو له کورنر د ګام څخه ګورم هی هی دارو لرین غم علیکم سلام نشته سترګي دا سنم غني متمن کا سلام ته ټول کورنډیانو باندې وکړه سلام لیلو علیکم ولا کورنډیان ډیر ښه خلک دي زمنګار ار ولایت خلک خلک دي کا موضوع دی راونی ولا قربان دي شم وګ می ټول خلک دي یا ترشتیا وای ټول ولایتونه خلک دي ټول افغانستان ته ټول خلک زم خیم تاسو مخسته علیکم سلام په خیر اسه وزن را باندې ریزونه کوي چې خپل ځان تعریف هم لګو کو څنګه پرم مننه خوری په خیر اسه ټول خلک خدي ولې دا پولیس زمونږ په سیګرزي او تا په سیګرزي او وای ورچانا چڑا کنه تیرا ترا ولې ګل جاړه ما دا هر لایف کې جاړي دا بس کوم ورس کال ترا جوړه دا بی بی جان لایف کی می ها دی بی بی جان مسای دا نظمن گرو کای دا دا غلی کست مشکل لری نه پر چې دا ول دا نسرین فورمټای ول هی چاړي دی او سی مننه قربان خاص دی ډیر ښه خلک سلام علیکم سلام نه خاندم ننګرهاریان هم خو خلک دي نه ټول افغانستان ننګرهاریان خو غورس نه ډیر په ما ګران شي یا وت چلکیګانو مکتب موضوع پاړه کې ډیر غیرتي خلک دي په وخت ولري مننه وای د ننګرهار او د کندهار څنګه هات نه ګور ځوګانې د تکو کوم ځوګانې مونږ تکا و الو کان کلینی دی وای علیکم سلام علیکم سلامونه علیکم سلام بخیر اسه چولا زمون سره موږ د وټ کولې مرا ما تر پلی مرا نه سه خفه خفه کومنتونه مکو وای پلیز سلام Yes, papa. How is my khoriya aur amwaya? Girl, you ignore me, my girl. Na ignore ko malika. Okay. Salam alaikum, salam pa khair ase. Alaikum salam. Yani kom aurat me maghz kharab hai chizam Afghanistan ta slur desh walayato ki garzam ra garzam ya ba me Taliban uni si ya ba me uni ni si wag me sanga. نا وڅ وړي و اوس نه فریدي باید یو څوک تر سره یې محرم بي محرم او څوک نه فریدي محرم پکې د کوم دی محرم به پیدا کړو سره قمی محرم واده والا محرم یا ورور یا خو محرم خو محرم خو هم واده والا یا پلار ده هم ورور ده دغه محرم سید زه نه خبر خو آسانه ده یو څوک برا پیدا کو نو ولی چې اوس استا بیا قیدات شروع کړی د کنه نو سلام علیکم سلام زبردست چالو کوم زب ځان ګونګې کمال تزک بیا ما خلک غک نه پیژني رانی ولې به مې دا ته هغه پخې خبر دې چې کولې ما خنه بیا به جړم پیدا نه حال ته نه څوک بلاکول شي نه میوټول شي وګ می نه رښتیا ها نه نه اوس مزه تا اوکي لکه چې لخير آرامي شو بیا دواړه یو جیزو سيد تا سره زم بیا دواړه یو جیزو ټول ولایتونه چکر وهو بیا به فرز سيد سيد وای زمان نو مرتواخله طالبان د تغاک نکوي سيده بيخي سيده
طالبان دي چا نوم نه مني علیکم سلام هغه ځان ته سو بدی هغه ولا کی سو کوم نه سلام علیکم سلام نه مني علیکم سلام زبا دسه چلو کوم زبا لاړ شم خو ویډیو غانی به جوړې کوم خصه ای ویډیو غانی به جوړ کوم بیرته چرایشم بیا به ویډیو غانی چی کی کوم هر څومره می ولټای بیا سو پیدا کولم نشي زیاتره خلم د سې کوي زیاتره خل چې تلی دي نو بعضی بعضی مغه جن امې دوغانې پوس کړي علیکم سلام لینا جان خیر راغله نو لیلا شیشه کبوز ځان سره وای تا ته ولا کې سو ګور شیشه کې زیرا سره شیشه کې الت میوټ او بلاک انت نو ور کوي مقصد سلام پر دوستا سیټولا ماته جواب راکړه لجان وای ستاسو شیشه کې ته وای چې راځه چې افغانستان د غم دلته د لایف درته پری دی وای زه لاس ویډیو خو شیر کا ولا کې دې هغه وای کا د لپاره د زړه دغه چې ما بیا طالبانو ته ورکړه لاس کې وای الته بد مبین مدراتوري کو نه وای د موبایل مدیراتوري کوم اوسې خوند کو دا څنګه راټول ګوترې خواہشی نہ ڈیر غٹ کٹی لے لا جائے دسی او حساب کڑے دے دا غلری سور توائی بس نو پویګم مکه وای غای پتو وی ولی د میوټ کړه دای شي شکه چې دا د صفالا د ماشالله کړه دوستانو ایما لایف ایما لاس کې نه دا او بخې زما لاسونه دلته دي شکه شکه ډیر ورانه ده دای شي شکه مونږ سره هم شریکای کنه کوم وخت لایف راشو شیشک منگا مدیراتوری کئی گا ایو اگمی خیر دم خو ارام خو پوئی گم دست دوی دوار جور نرازی ارام بسی بلاک کری لائف کی موش خو دل تلائی اوپل پسی آخی سی دیال تا بسنگ وائی نا وائی نا وائی نا دا دستی او ساب دا شیشک چی دا جیم کی دا ماسارا دام بوکس کئی خوا تمرینی ہم دا دا رشتیا وائیم بیادا سی او حساب دا دامین شا مصروف ہے زی چلائی براش ما بیا می پزور رکی نولی دلتا وائی ما لیلا سر دا طول عمر قرار داد کرے وگمی مدی لزور رشتیا چی دا چا اختار دا ور کرے زر بای ما تا موی دور آلی گی چیزی دا نامنگ ور سر نازوانی نکو نه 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 ویدو چی دی تینا غست اغا پا مسترالی که پا مقا ویدو پانتا با دی تاختار ورکو با نه نازوانی خور سر نکوم چه بیخی یو میلیون دالر مراکی نیدلی نه تو گورا تو داشی چکتا منگا تا نه نه سکان را غلور تا راو تا تا دی پورا عمر قرار داتی کرده اوکے خدای په موږ تمام د سي شتا کا پیدا کی و نه دی په شانتی نه پیدا کی و لیلا راشه زه درته ټول امنیت تامین کوم هوایی او سیمینی ځواکونه به در سره ویډیو غانې جوړوي او ښه چکر در کوم ما د سره را تر ریاست جمهوریت والا ښکاری مشکل نشتا شیشه کا جلی در سارا بوزار چیری چیزی نو مزدا کش کوم ځان سره شیشه کی زی مننه دوستانو خا خا دا کومنتونه څه شو ټول موږ ته غوږنی ولې څوک چې شنه لیکي وګمه جانې ترنې وی کال د کوم رنگ کالی وکوم سبا یا بل سبا له خیر زم یو ځان ته یو سن ساخلم
ايه ما رښتیا درته چې ما څه کال نه پېږم چې کوم کلر ده د کال کلر هو مې وایي زه چې زو هم دا اوس دغه د زړه وره قربان او بي شک ولا دا خو رښتیا هم چې شیشه کوتله زما دکان یې واخله لیلا تور لیلا جانې کوم څه کالی دې خوښېږي د افغاني که د خارجي زه همیشه ولا افغانی پوشوی پا طول آقا که پوشوی یا شپک جوڑا لرم بس شپک و جوڑا بس دست یا وساب دیخوا زه تور رنگ دیر آغندم تور رنگ سپین رنگ خو زیادتر همیشه تور می پزانی نو جلکیگانو ابل آورست نینو لایف که راتویل چه لیلا لطفاً تور رو نکه دیک نوی کال که نو اسنو پویگم سرنگوالم اوس به داسې وکړو چې چک وکړو چې د نوي کال رنګ کم رنګ ده خپل کار دې کوي چې رنګ یې څه رنګ ده ته ماته وایي زه څه رنګ واخلم نو ما خو ته نه یې لیدلی چې کوم رنګ درسره ښایسته کړی او ویډیوګانې تکړې دی موقعیت چې ټول تور دي رښتیا اوس زما فکر شو چې زیاتره وخت د تور لباس اغوستی اول همیشه مې تور اغوستی نو تور چې د خوښېږي حتماً د نورو مو د هغه رنګونه خوښېږي لکه دا خیره رنګونه مثلا تور یا څه شی ورته وایي فولادي که ماغزه مې خرابه شو زه م تک شین کمیس اخلم اناګانو په شان تک شین نو بیا ورسره یو پرپل ټیکری نو بیخي بیا اوسې بیخي خوندې وکړه اوس ولا سبا ان شاء الله چې زم ځانته او سنه یو ساخلم السلام علیکم سلام سلام علیکم سلام دوستان ویلکم نو تاته څه مه کوئ جنګ دې سره لیلا ما ته هم شاپینګ وکړه ښه رئیسه ورک یې نه ما ته رئیس وایي تربوره سلام لیلا وعلیکم څوک کومه نشي کولی ته خو دلته لایف کې بدماشه کینولی ده وبخی وبخی وی خدایه وږمې ودې لیدې څه شی ویلې څه شی ویلې مخکې مې وویل مالې تاسو ولې کومنټ نه کوئ ښه دا یې ولکه کوئ وایي څوک کومنټ نشي کولی تا خو دلته لایف کې بدماشه کینولی ده نه که کومنتو سره غرض نه کوي هغه ډېره هوښیاره ده شیشکه فقط د غلط کومنت تر څو به د چا سترګو لانه یې لیدلی هغې به وخته دوزخلیږلی او والله ودې لیدو ودېلیدو سخته شیشکه خطرناکه ده یا سلام علیکم زه هم وای سبا زم کوم رقم اینه که استفاده کوي دا شیشه کتونه ماشاءالله دا بادام ډیر خوري بادام ډیر خوري دا سټول ته شاپینګ کوم وای بدماش خبر دی ډیر خون کوي نه شیشه کت دا غلط کومنتونه هغه کوي حتی منفی کومنت منفی غلط ده او کد یو کدی ریپلای مو کړل هغه زما فکر شوې ده چې هغه هغه کوي دو زخت لیکي د دې خوخي من غیبت وکاو خاص چې غیبت م کوي تک کی دا لکه چې غیبت ماره ده دا شیشه ولا فول یو ساعت دو ساعت غیبت را تکای او دا لکه چې فامیلی اجازه نه لري کله پاس نه راځي راوړم یو ورځ ان شاء الله ما ویل البته فامیلی اجازه نه لري فامیلی څه کې دا خپل صوبه ده دا اوس راشي کامرم خلاصي ولا کی چا قصه کی او بشک ولا او خو زه ورته اجازه نه ورکوم وږمې بیا خلکې رانغلا کوي نو تا دونه صفتونه وکړه په لایف کې دا چې کامره خلاصه کړي خو دا ټول به زوف پراته وي نو مجبوره نغلا کوي او والله همداسې ښه دوره کې کا نه شیشه کې رای نه شي هسې نه چې څوک یوازې کې رانه بیا به زه به بله بوټي رادوره ته کوم
نسي كوالي دمرة تكرنا دا ناشي شاكي وادونا كيكا وادو همكوا طالبان جدي سنگزان تصوبة دا اسوك صوبة موبا ندي والكا وي هرم لبني والي مايك بن کري اغا دغا شيشا كي سره لك مشکل دا سلامون والي كم ناشي شاكي سره سمشکل نرم شاكي سره زي سمشکل نرم اغا كي ناسل لرم رشتيا هرم رشتيا وي زما تت رشتيا وي تاسو ویلی دیتا نا کساک مای چینا ویلی نپو هجم چی دی سنگ زبلا کری ما یا بایبل سوک بلا کوای نفامی تی بیگو او تو پا غلطی که تلی تره زا پوشفم اوکی غلطی که بایبلا کری ما زیس مشکر بلا کلارم زی پیجنم ام نو نو وای زا هرام خب پیجنم دا دی پیجنی پیجنمی؟ دا سوک دا او زبیا پا سوچ کلارا هرام خب اورم فکر مکو پرې ده هغه ټول لکه چې پیژنې دا شیشه کجلې لکه چې ټول پیژنې اے داسې ورانه د ټول پاړه معلومات لري ټول پیژنې باور وکړه نه پوهېږم دا د څه نه ده دا د څه ده لکه چې مخفي جاسوس ده څنګه اورم ټول مشکل اف بی آی خو نه ده دا هم دا څه ښکاری اف بی آی خو نه شیشه کې هلو دیو پختن اجازه وای راکوی کنا که خب پختن وی مشکل نشتا هرم زمان شم خب هرم از دیده تسه سوا جواب ورکه وی هرم زمان می نده از دیده تسه جواب ورکه نه تسه غلط دسی کومنتو نمکه وی خان تاسو خپل خپل مینه لري چې تاسو نشتا ولا پران ته سلام و علیکم سلام خیر اسی سلام زما ګران خورکی لیلا و علیکم سلام څه کیو وای ته ما سره څه دښمنی لري ته ما ته دا وای مننه علیکم سلام لیلا علیکم سلام په خیر اسی سلام خو بیا ما ته جرا راځي ولی ته ته ولی جرا راځي نه جاړې ما جړا نه دی الله وساتي مونږ دونه تاسو ته ټوقې وویلې تاسو اوس هم جاړې په شیشه کښې باندې څونه ټوقې وکړلې شیشه وې که بېچاره به څونه شیشه کښې ولې غلې ناسته ده زه دې ته فکر کوم شیشه کښې هسې نه چې خازګران دې پیدا کړو دماغ دې جیګ شو مصروفه شوه لکه چې داسې نه چې دسه نه چې پرایویت کښې مسجا کاري شروع کړي پان کوه شیشه کښې چې دا کارونه کې ګوره خیانت ونه کې مونږ درته یوه ښه رشته پیدا کوو خو ټیک ټاک رشتې نه به تېرېږي پوه شوې شیشه کې زه درته خاصګاري راځمه شیشه کښې قبله یې فرحان لپاره نو نور لپاره ساعت به ښه تېري یو شیشه که ته یو شیشه که هغه وږمې غرض مه کوه ګوره بیا به یې در باندې پوه شوې هغه ظالمې خواښې کیس درج کړی بیا به تا دې نه څوک خلاصوې عجزه ولټوه عجزه ځان ته غم مه ګوره زه د غومبوسو جاله ته خپله تیږې وهمه ته ګوره که نه ښه ده چې تا دې وویلې دغه ځای کښې دې ډېر خراب کار کوو خو راګیره مې کړې شیشه کښې آفرین څومره در باندې ګرانه یم آفرین شیشه کښې وایې نه د شیشه کښې د یو کار مې رښتیا ډېر خوښېږي چې ښایسته مدیراتوري کوي همداسې دا غلط کومنټونه ولا تاریخ تېروي نه غرض ونه کې دا دواړه زما ملګری دي وږمې سره چې غرض ونه کې ګوره ځان ته به دې کار لیدلی پولیس راپسې دي نه وایم دواړه زما ملګری دي داسې مې وویلې مړې
نه شیشه که تو خوب ما بانده ری را گرانه ای تو خبر نه ای کنه و علیکم سلام خورم دستی چل باو که و خیسته سنده را باو و ایراتا علیکم سلام سیده زمیو زب کم کم زب چیش وای منو تمات ایدانه را پیاد که چیزه وای ما بسر سوای خو مقصد وای نور سکه وش می خوری کمک را سر وکا مننه دوستانو لایک نه علیکم سلام خورم شیده لیش کما خورم سنگه شیم شکل خورم زر کوا وای زکا جرم بود سلام علیکم نه زه زه باغه یوه دری غزل داغه لجمی زه داغه بدر توایم دسی چل باو که چه خب جیگ غک بیوه چه گوره گوره هر دقیقه امکان لري پوشو یو غږ باندې دی او د فیمس شي یو د ویډیو وایرل شي ډیر جیک غږ باندې وای خچې دی واه ریکا جیک جنان وای ما نه ریکا نه نه زمنګ در سره ولاړ یو نه کی دوستانو ریکارډینګ ونه کوي نه کوي هغه دې زه پلیز وې نه کوي دوستانو پلیز گوره که یو دفع وایرل شوی کنا دلست را فالوار با دیو لکتا و رسیگی مقصد نورست که یو در سر خبری نکیگی مقصد نه بیا دقیق که و من نوایی ما یو رکی که دوستان ورطا پام سوز نه او وید زد تکرشا زد دوستانو پلیس ریکارد و نکیشم دوستانو مطلب برعکس ده خواه او وید او پری شوی پری دیشب سری بومید که بود ام سویا کسی نبود از گر بچه آمده بود بگیرم یا نگیرم تو پنگی از گر بچه را بو بسوم یا نبسوم چشمایی از گر بچه بی سوری بنکه بس خلاصو خلاصو نه ولازه در سام لاندی سام وگمی مایک خلاص که خلاص میکه دا بوسم سمانا وی ورکه اگه بوش مدر در ترجمه که اگه بوش مدر مچو خورم تو باید فوریو کی وگر دی پدی سندر دوستانو غارمو بند چاوی اکچا ریکاردنگ کرے نا دوستانو غارمو بند کمو کرے یمی اپورتنک چا یار سلامون تا جواب نور کے والیکم دیر زیادو بخی دوستانو علیکم سلام دوستانو ماما وی هورم لاری فیمس شوی هورم لاری اسمان کیو گرزی دی ما تو دلتا وقدر ماما لطفا چطیات ملی که قربان موشم تاسو چطیات تاخیر پوری نرسیگی کنو ولی زان تفت تکلیف کوئی دلتا و شیشک جلی ناستو چی مکوی ایس تاس سر دخمنی نلرم تاسو ما سر دخمنی مکوی بیا یو سو وقت پس بیا گورو انشالا سو ماش مکوی خرچی مننه وی هورم لغمانی فارسی دیو ویل والا هورم دیر والا دایوام ایزده واقعی ویل نا بچیش دیر خیسته دیو ویلی منگ در تا لس نمری در کو لسو که لس در کو یا واه واه وای پا دی آواز دی لقبر مری را چیگی دامدی پزد باندی پوشوی دامدی پزد می دسی چلو که یو بلا ورطا وایا پا بل رقم وایا خود چیگی وخا هورم جنر دی آغشی پوشوی تشی سب پلان لاری لیلا جارن دسی نچ پورده دی دانان علیکم سلام سلام علیکم سلام نه دا لیلا خاما خایو فیلان لری چی خاص پا ما علیکم سلام نه قربان هورم گورا مالا دست نه چی نندی برده ده نغواره چی وزدر تا تو غزل وی نه نه ده نه نه ده آقا این تقریبا میکی وا شلم میکی آه اللہ هورم تکرشا سلام
صبر یو دا نه را په یاد کچې ثانک یو سو مچ مننه مننه هورم به تازرن انت شیت ډیره غمګینه یما په نظر نا ولی په غمګینه یما نا غمګینه ته نو پویږي په ځان دی رښتیا هو ته ډیره غمګینه ته په ځان نه پویږي لیلا جان لیلا جان ته رواني ډاکټر مو ولا کله کله خلکو ذهنونه وایم پام کوه بل څه ترونه وایې ما ته وایې نه وایې هورم هورم ولې تا خلک کنټرول کوي ته خلکو په خبره کوي نه نه کېږم ته ولې ته ځان ته صوبه نه ثانک یو سو مچ مننه مننه مو خو خرڅې نه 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 پښتو مو وایې دری وایې دری ښایسته وایې اسم خلک وای قوم پرسته یې ځکه وایم ښایسته دری وایې ولا چا کوکو جان درځي نہ اگر دغه بو ام سین مته پس کی هغه بو وایما نہ نہ فارسی وایا او هرم ځان ته صوبه دا نہ قدیمی قدیمی اند ما دنیا ته وخم نن را جون دې هغه وخت کې زه هغه وخت کې مش پیدا شوی بم نو زوایم مته دا سند وایما کنه زما دنیا دې ما دنیا ته وخم نو اتمن مونږ چیری وخم الا الا هورم تکرش قربان دي شو خدای دې نکوي صبر خو ته یو سندره خد سید نه دي قربان دي خوشاله مننه مننه مکر وخر سي ته ته په تیری غزل راول چې تا خوشي چې زه ورم بیا به زه وایم اسما ولا ک په یاد دي چې زه چې شو وایم یی دې دي دوستانو هورم ډیر خوخی کی سندره وایم زه په جنم مننه مننه نصرت الله ننګراري سلام علیکم سلام خود ځان ته صوبه ده علیکم سلام علیکم والله ستړی لیا کې څه شی وکم سلام مشکل نشته الله هورم هورم بیبی تکرشه نه دسې به وکړي چې نور به حرم ځان ته یو کتابچه جوړه کړي د خاندانو لکه نازیا قربان به هر چېرې خاندان کتابچه ورسره وي نو زمونږ سلام وایو هم واخلئ خوړکې وعلیکم سلام وای هورم چې ته به د آواز غوندې به دې ښایسته یې که نه هورم ته څه ورته جواب لرې هورم هورم مړه شي مایک دې ولې بند کړې وای ته ښایسته یې که نه نه مړه زما چشکې چلی یې چیرې یې هله چې د یو دانه رامز شوی ده سانا خبر نه ایرانی نه منم ایرانی نه منم هورم وطنی وطنی هورم بدرنگ صبر چې کار زه دانه پیدا کوم ځه نو ته ما پرېږدې زه پیدا کوم یو دانه څنګه چې وس لاړه شي ګور یوټیوب کې سرچ کې ځان ته خندانونه ګلله سنا جان څنګه د سنا جان نه ښکاری دی ورځ باندې اغه لږ کارونه ډیر دی په دا خاطر نه سره تلای اکاونټ فکر کوم خراب شوی دی څنګه نه ستا وسه ستا برته اکاونټ سم کړی سنا د سیو حساب د بیخي بي سر د غکل اکاونټ ورک شي موږ سره فالوم د کل بیر تر پیدا شي ګډ ګډ هاو ار یو اغه عزیز زمونږ ډیر نه وخت دی غل کچ سحر تقریبا زمونږ و ونی می ته بجی لایف ریش نو موټر کی روانه لکه چې کار پاته مخام کی راځي لایف او اغم لایف باندې اعتبار نشته دا چې لایف سو وخت بندېږي وای فای قطع شو لایف بندېږي نور او هغه بيخي حساب کټو وخت نه هغه وس رخصت یعنی دی هغه کارونه لږ دی راخیستې دی په دا خاطر مصروفه دی بيخي علیکم سلام هاي هاي پای دغلی او هغه ورځې د مدینی لایف کې وویلې وای زما لږ مصروفه ډېر شوی ده نو د دې لپاره هاو ار یو ایم ګود ایم ګود هاو ار یو بلل رمضان
سلام علیکم. سلام کتیارا مدام مروه جانی، څنګه ښه طبیعت دې ښه ده؟ ولا الحمد لله. ولا سورور وغقيق دوري دي نه خوړلي ولا داس زکام يم داس يم لکه بخين بثور زيرا السلم خو كده زکام وي خدایا دخمنان دي درنه لوبي شي ده زردي رات خفف په دي خبر. السلام عليكم. سلام په خير اسي. السلام عليكم. سلام په خير اسي ټولا دغه سیزن کې ټولو کوریم دغه مریضی نیولې والله دغه وسم زنه جوړم خو زه فکر کوم چې ښه شویم. خو ځان ګرم ساته که نه په دې یخ کې پوه شوې داسې بې پروایي مه کوه. کړی یم زه یم احمد. السلام علیکم. سلام علیکم. هاي هاو ار یو؟ آی فاین ثانک یو. زه ماغه میوزیک لګوم چې زه بیا داسې ویده ویده ښکاري ځان راته فکر کوم. داسې وکړه چې داسې مخکې دې نه چې ویده شي علیکم. سلام په خیر اسی در سلام. هاي سلام علیکم. سلام پینکی ټول مجددا پینکی سلامونه علیکم. زه په تمه ته بی غمه دي چی شي دومره غصه من کوه صحت لپاره خنه کال سنگ تر ریکویست تو کوه چې زه دې راجیګه کم دا دوستان چې دي کوم د مشرانو لفت کې چې کینې نو فکر کوي چې تاسې دې ټولې زړې دي. وعلیکم سلام پینکی جوړې په خیرې کیسې او ټیکو ولا هم ټیکې آپ کیسې هو؟ بس می ټیکو. زه شکر دی چې تم ټیک. سلام ماشومان ټول. وعلیکم. دا موږ ته د کوم لحاظ نه ماشومان ښکارو توهین مه کوه. سلامونه علیکم. سلام په خیر. سلامونه وعلیکم. میوزیک واخلی. میوزیک مقصد مایک بند نه کوي چې زه بیا پوهیږم تاسو څه کوئ. فکر وکړه دې دې موزیک ته به څوک ځان ټینګ کړي. فرحان بچي یوازې برسي بره دا سنه داسې را داسې احساس کوم د نکریزو شپه یي. او نینو ویلکم. نینو مې راغله. نینو نه خوب می وتختیدو دی موزیک ته د هر چا خوب تختی. دلته یو څو نفر لالو شوي و لایف ته بیرته په خوب کې تاو راتاو کیږي. علیکم سلام په خیر. دا پینکی پښتو باندې پوهیږي که پښتو نه پوهیږي؟ والله نه پوهیږي خو زه دې سره د قصته پښتو وایم چې زده یې شي. او والله د قصته ورسره پښتو وایم. نه ښه چې پوه شي پینکی په خیر راغلی. دا اردو خبرې مینې بولیا که ویلکم ویلکم په خیر راغلی. Thank you so much. Welcome again. دغه پیو سټایل دواره خبرې کوي والله. کومه دواره
علیکم نه پنجابی نه ده سلام علیکم سلام په کوم هیواد کې ژوند کوي سلام علیکم سلام سلام علیکم سلام په خیر اوسې I hope Bakaro Arab be welcome. Salamun alaikum salam. Salam Haji Saib. Wa alaikum salam. Wagme daga yo chida kana comment go ra bir tara zamo. Me chik wa kaise ho? يا خبرك وعليكم السلام كيف حالك مننا قرمي قربان شواخ ولري السلام عليكم وعليكم السلام ان شاء الله مبارك سوي احبك يا ربي سنگ ورتوائم چه ان شاء الله ننش با لايف تدرزم اهلا وسهلا نا غخوا خير اغلاس برك سنگ ورتوائي چه اي از درزمه انگلیش باندی وای شاید پوشی مرا انگلیش نو پویگی بینکی عربی خود زمان بینکی دیر شور دایی تا خواد تسد قدیشم How are you sister آغا دی انگلیش ورزی والا وگمی وقت وای چه منگ نن درزو نن منگ ورد درزو علیکم سلام دا پا عربی اهلا و سهلا سلام شور نہیں کرو ہلو ہلو وایا عربی کی میں پختنی مات کرے پختی مات کرے خمے وا کرو نو عربی سونا سخت چپ د چاز ددنو سلام علیکم سلام ابل دنیا کی خاص عربی غیگو علیکم سلام سلام څنګه آلته خو بیا خدای دې ټول زده کنه نو آلته خو ټول مغه او چپه ده ولالته اوتوماتیک ټول زده او چې انسان مرشي بیرته چې راځوندای شي نو هغه خو بیا مالته یا مغه چې به زده دې مغه چې چې خو عربي چې ده د هغه دنیا کې انټرنیشنل شبه ده کنه هغه بیخي مورنۍ ژبه ده او هغه اصلي ژبه ده دا کنه د دنیا چې پیدا جوړه شوې یعنی یا پیدا شو خاولین ژبه هم د عربي ژبه ده کنه اولا نو خو کاش کم ده یو ژبه ونه پوهېږم ولې دا اوسونه ډېرې ډېرښتیا هم اوسونه مشکل بخصوص د اوس وختو کې چې ډېر خلک نه هره خوا ته ځي نو باید هر جای ژبه زده کړي پخوا تن افغانستان کې خل وم هغه دوه ژبې باید زده وي پښتو دري اوس چې ده نو اوس د اردو باید زده وي انګلیش دې زده وي عربي دې زده وي سپانیش دې زده وي نه پوهېږم نورې څونه ژبې دي ولا رښتیا وای علیکم سلام په خیر خو بیا مونږ افغانان چې یعنی نور خلکو ته فکر کې ډېر ماشاءالله سمارت سو یعنی زمونږ زده کیږي اوس دغه امریکایان دي یوازې په دې خپل مغزه ډېر خطرناک انګلیش زده ده نو د مکسیکی چې مکسیکوي ورته اسپانیش ژبه ده ډېره لږه لږه زده ده توباو کجا وای پکی دنیا کی انگلیسی اوټه وایم دا یوای سارا سندوزه تلګوی دا کافر نه سو انگلیسی مې نه چلیږي تر پاکو چې انگلیسی ونه وای چر سندوزه تلګوی دا کافر په ژوند کې به دا غلطی نه کو سلام دا خبر ده وعلیکم سلام عربی به وای عربی به مغه غلی ته خلی د عربی چې عمر بعد اولا دس خایسته به ورته وای ما ګور السلام علیکم حبیبی کیف حالک نور است خبر و رحمت الله خو به تر سره وای او بخی او بکی او بخی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بسم الله الرحمن الرحیم انت څه کوم چې خوځیږي شو اخبارک ګلانو خسته والله شکر ده وای زه جنت ته په پښتو سره زمال ته ولا کی انت نو کال واخلا ایو خندان ده کنه چې وای چې نه پېم چې خندان چې جنت ته په پښتو سره زم نه دا مزغاري چې
جنت ته چې له خیره ځو ټول ګونګان ځو، بیا پس هغه نه خبرې شروع کېږي. بیا کرا کرا کله ماشومان کې په خبرو راځي. بیا دا نو نو چا سره خبرې کوي؟ څه شو غواړې؟ نو پر ځان سره خبرې کوي. لیلا څنګه ښه یم؟ ته څنګه ښایسته ګف نیولی ما را والی ربي درته ښه یم. موږ د ربي راځي مرحبا وای مرحبا حبیبی. شیشاکی چلی ته تستی گوگل کا گوگل کا ورته وای چی شی وای پاره بی کی شیشاکی چلی گوگل استاد اغه بلاله وای زبر تر اعظم تنگ راخلی امبلا اگر گیم لری چی شی لری چی اگر لایف تا چیزی سوک تا شکل کنه اگر دی نا دا اللہ نومی چی با پروفایل وکنه احب بکی عربی اگر وکنه نومی و دا یو فلسطینی ده فلسطینی ده نو پایگه ما فکر کم یو جلکی ده دیر تقریبا یو وخت نه می فالو کړی وای چا خبر شپږ زره فالوور سیول اوس اویا او تر رسیدلې دي. ارو مخ کې لایف خو زر کسان بورته کې ناست اوس دا د دې په ژبه نه پوهیږم چې زه ورته وایم چې هغه یو قاري ډیر ښایسته تلاوت کوي هماغه کېده هغه ته خلک ډیر راځي. دا کله مسلې کېدي کله یو شی کله بل شی خو کله کله زه ورځم پوه شوې هملته کېنم قراره هملته مدیراتورم. بیا انګلیش باندې که پوهیږي انګلیش باندې ورته کومنټ ولیکه که نه ولا ورته مې ولیکل خو ګلسنم نه پوهیږي نو هلته بیا ایما په لوکیشن ډېر افغانان راشي دې دی ته هغه پښتو کومنټونه کوي او دا بیچاره نه پوهیږي. ریښتیا زه خپله هم هغه د یو لایف ته تلمه نو هغلته به م چې کومنټ کوو جواب یې نه راکوي. یو ورځ چې ما ورته مننه لکه چې ولیکله که تشکر مې لیکلو نو هغه شکران شکران بیرته راته جواب کړی. ما شکران چې ګوګل که چې شکران فارابي کلمه ده بیا پوه شوم چې دا عربیان دي. بعضې تلاوتونه لایفونه هم د عربانو اول را شروع کړل. ریښتیا ما سره چې څو دانې فالوورې دي هغه نو عربیانې دي. مننه مننه. داسې یو حساب ده چې سلام علیکم. وعلیکم السلام. پښتو په هر ځای کې چلیږي یا نن سبا پښتو باندې ډیر خلک پوهیږي پښتو. ریښتیا هم چې اوس به خو څه د ټیک ټاک کې ډیر ماشاءالله پښتو دي. ما اول ویډیوګانې مې چې وې زیاتره دری وې ما دری ویډیوګانې جوړولې دي کوکینګ نو کتلې مې ډیر کومنټونه راکتل دا خو موږ ته ترجمه که تا څه شی ویلي دي نو بیا نو مې بیا پښتو ویډیوګانې جوړ کړې چې کتلې مې ریښتیا ټول فالوور مې پښتو و پښتو خبرې کولې دری ډیر لږ و مالې راځانه چې اوس دی ته پښتو ویډیوګانې جوړ کړې چې پرې پوه شي زیاتره اوس پښتو ده په واقعیت باندې نه د جلکۍ ده نه پوهیږم ملک دی خدای خبر. دا یو چا تلاوت ایږدي یو قاري ده ډیر ښایسته غږ لري ډیر ښایسته
خو چې هغه کوم ورځ لایف ته ورشم ګورم چې هغه یې لګولی بیا ورځم بیا چې هر څومره جلکیګانې ناستې بیا یې مال پاړې او څوک نه یو څوک راکته کي ډېر ریسپیکټ کوي. خو بیا زیاتره چې هغه مسلې په عربي کې کېدي هغه ته خو بیا نو مونږ یې پخولا هغه ته ولاکې څوک کېنوي چې نه پوهېږي څهته کېنې ورته بعضې لایف ته لاړه شم چې ګورم نو دا مسالې په عربي باندې چې وایم دې ته خو ناسې کېنئ چې شي باندې نه پوهېږي. آ والله شیشکه چیرې ده لیلا؟ شیشکه لکه چې لاړه ډوډۍ خوري. نه لیلا څنګه پام کوه چې کار اوکې څنګه هورم ولې څه خبرې دي؟ یو دانه تانه دغه سټیکرکونه رالیږلي و نو الله پاک دې همدې نه در خلاص که پوه شوې دا مطلب چې هر څه ده انشاءالله چې درنه یې واخلي.